کله چې اول شپه د رمضان شي صفدت الشیاطین ومردت الجن سرکش شیطانان دا وتړلی شي وغلقت ابواب النار د جهنم دروازې بند کړلی شي لم یفتح منها باب یو دروازه د هغې نه کولاویږي وفتحت ابواب الجنه د جنت دروازې کولاو کړلی شي فلم یغلق منها باب یو دروازه د هغې نه کولاویږي وینادی منادن یو آواز کوونکی آواز کوي د رب د طرف نه یو ملک مقرر شي رمضان پاور شپه کې اعلان کوي هغه اعلان داری یا باغی الخیر اقبل اے هغه انسان چې خیر طلب کې د خیر طلبګاری د خیر شوقی اقبل را مخامخ شه موسم دی تا ته ماحول تا ته برابر دی یا باغی الخیر اقبل ویا باغی الشر اقصر او اے هغه انسان چې را شر طلبګار یې همیشه لپاره په شر کې مبتلا یې کار ستادای شپه ورځ کې چې ګناهونه کې جرمونه کې ظالمي ظلم کې په بل باندې هم پسان باندې هم اقصر بنشا بس که موقع رتا تا دا اعلان مونږ تمام خلکو ته کېدلی شي یا باغی الخیر اقبل څوک غواړي چې خیر طلب کی څوک خوا غواړي خپل عمل لامه د نیکونو ډکه کی څوک غواړي خپل رب رضا کی څوک غواړي جنت ځاله وګټي اقبل را مخامخ شه اوس تا ته موقع ده کېدی شي آینده رمضان کې موقع میلاو نه شي آینده رمضان کې مونږ به ژوندي یو که ژوندي به نه یو زما رڼو یا باغی الخیر اقبل اعلان کېدلی شي په اوله شپه چې را مخامخ شه بس دی او کوم خلک چې هغې سرکشه دي مجرمان دي شپه ورځ لګیا دي د رب دشمنۍ ته بړې والي دعوت ورکوي د رب عذابونو ته د رب عقابونو ته هاته اعلان کوي اقصر بس کا بند شه د دې کار نه تا ته نن موقع ده دا درې خصوصیات دا په یو حدیث کې ذکر کړی رسول الله صلی الله علیه وسلم دا حدیث امام ترمذی نقل